د سکهال د بارسلونا موبایل نړۍ په غونډه کې پر نوو ګرځندو ټلیفونونو تود باس روانو چې څنګه به 5G ټکنالوژي کار کوي. شرکتونو د ګرځند ټلیفونونو لپاره د 5G نتورک اسانتیاو په برابرولو او د کارېدو په لارو چارو خبرې وکړې. خای 5G نتورک د پخپل چلیدونکو گاډو لپاره یو اوختون وي او په کور کې د انټرنیټ اسانتیاو برابرولو کې هم لوی بدلونونه راولي. فیسبوک د مجازی حقیقت ټکنالوژي کارول پیل کړي چې هغه کارونکي په نخښه کړي چې د ځان وژلو فکر ورسره وي. یو داسې الګوریتم یې جوړ کړی چې د کارونکو په لیکنو کې د خطر ټکی او هغه لیکنې په نخښه کړي چې دوی ملګرو ته په ځواب کې لیکي. وروسته بیا فیسبوک د همدغو کسانو سره اړیکه نیسي او هغه لارې چارې ورته ښایي چې مرسته ورسره وکړي. دا چاره اوس مهال په امریکا کې کارول کیږي. نن سبا د هر څه لپاره اپ جوړ شوی او جوړونکي ژمنه کوي چې ډیر ژر به د خلکو د هغو خپلوانو اواتار هم جوړ کړي چې مړه شوي وي. خلک به ورسره سلفي هم اخیستلی شي. په دې ټکنالوژۍ په سویلي کوریا کې کار روان دی. کله چې د کورنۍ غړی ژوندی وي، درې بودی سکنی کیږي او ډیجیټل انځورې جوړیږي. د مجازي حقیقت له لارې به خلک وکولی شي چې له همدغو خپلوانو سره خبرې هم وکړي او د کمپیوټري لوبو په نړۍ کې داسې ډرون جوړ شوی چې یو کس یې په هوا کې ویشتلی شي. دا ډرون ان بیس نومیږي او حقیقت ته نږدې ټکنالوژي کاروي. یو کس یې د کور دننه هم کارولی شي. د ټابلیټ کمرې په کارولو ورته نورې ځانګړتیاوې هم ورزیاتېدلی شي. دا کمپیوټري لوبه د نورو ملګرو سره یو ځای هم کیدلی شي.